کېنه او پسې زما په خیال پروکاریوټس اینڈ یوکاریوټس دي. دې نه تاسو آلریډي انشاءالله خبرې خو خیر یو ټچ په ورله ورکو ښه ټیک شو. Prokaryotes and eukaryotes. The word pro means primitive. The word pro means primitive and karyon means nucleus, while the word eu means true and karyon means nucleus. Now what does it mean? It means that those cells which have primitive nucleus are called as a prokaryotic cells and such organisms are called as prokaryotes, while those cells which have true nucleus are called as eukaryotic cells and such organisms having eukaryotic cells are called as eukaryotes. ټیک شو. موږ سره چې څومره organisms دي هغه تاسو پته ده موږ په 5 ګروپونو کې تقسیم کړلي. رابرټ ویټاکر and مارګولس and شوارټز په هغه 5 ګروپونو کې انیمیلیا، پلانټا، پروټیسټا او فنجای د دوه ټولو سیلز چې دي دا تاسو یوکاریوټس دي او صرف د بیکټیریا او د سایانو بیکټیریا دغه سیلز چې دي دا تاسو سره څه دي پروکاریوټس دي. څه مطلب ټرو نیوکلیس؟ یو داسې نیوکلیس چې د هغې نه غیر چاپېره یو پراپر نیوکلیر ممبرین وي هغې ته به موږ ټرو نیوکلیس ویو، او یو داسې نیوکلیس چې د هغې نه به تا سره غیر چاپېره پراپر نیوکلیر ممبرین وي نو دغه فالس نیوکلیس شو. ټیک شو، یا پریمیټیو نیوکلیس شو. ټیک شو. نو دا چې کوم ارګانیزم دی د دو سیل که ته ګوري نو د دو په سیل کې به دنده د نیوکلیر کانټنټس نه غیر چاپېره ښکلی یو نیوکلیر ممبرین کوم چې اوس موږ ووي، جبکې دا چې دی د دو په سیل کې به دا جینیټک میټیریل چې دی د دې چې کوم جینوم دی هغه به په یو سپیسیفیک ایریا کې پراته وي خو د هغې نه به غیر چاپېره نیوکلیر ممبرین نه وي. نو دې ته ته پراپر نیوکلیس نوم هم نشي ورکولی. ښه دې ریجن ته موږ نیوکلیاید ریجن ویو، نیوکلیس ورته نه ویو، نیوکلیس ورته نه ویو. دې ته ولې پریمیټیو نیوکلیس وایي؟ که تاسو بیگ بینګ تیوري اینډ ایولوشن اف ارګانیزم وګورئ نو په هغې کې دا ویلی کېږي چې د ټولو نه اولنی ارګانیزم چې و هغه بیکټیریا و. ټولو نه اولنی ارګانیزم څوک و؟ بیکټیریا و. بیا دغه بیکټیریا چې کله غیر چاپېره خوراک ختم شو نو په دې کې کلوروفیل د اینډ سمبیاسس په نامې نه تحت پیدا شو او سایانو بیکټیریا ته کنورټ شو. نو د ټولو نه اول پخواني اول بیکټیریا او پسې بیا سایانو بیکټیریا شو که نه. وایي دو چې څومره پخوانه و نو دو دومره ساده هومو. ټیک شو. نو چې ساده والی راغی نو د دو نیوکلیر ممبرین نه و، جبکې بیا د پیسیج آف ټایم چې کله ایولوشن کېده نو ایډوانسمنټ راته و، چې ایولوشن کېده نو ایډوانسمنټ راته و. نو ایډوانسمنټ په دې شکل کې راغی چې دنده چې کوم نیوکلیس و د دې نه غیر چاپېره نیوکلیر ممبرین تاو شو. ټیک شو. د دې نه علاوه په پروکاریوټس کې ممبرین باونډډ ارګانیلیز کم چې مایټوکانډریا، انډوپلازمیک ریټیکولم، کلوروپلاست په ډیرو کې دا به پکې نه وي، جبکې په یوکاریوټس کې به تا سره ممبرین باونډډ ارګانیلیز چې دي دا به پریزنټ دي. ټیک شو. د دې نه علاوه د پروکاریوټس رایبوسومز چې هغه به سمال سایز دي او هغه 70S جوړوي، جبکې د یوکاریوټس رایبوسومز چې هغه لارج سایز دي او هغه تا سره 80S جوړوي. اینڈ د اس هیر مینز د سویډبرګ یونټ، د سویډبرګ یونټ. او سویډبرګ یونټ چې دی اٹ از ایکچولی the unit which is used in the centrifugation or the fractionation of the cell components. ټیک شو. نو په دې کې چې څومره ارګانیل څومره درنی نو هغه به لاندې راځي، نو د هغې په پوزیشن بیس باندې هغې ته دغه یونټ ورکړی دی، او څومره چې سپک نو هغه به لږ بره پاتې کېږي. نو دا سمال سایزډ دي نو دا لږ بره پاتې کېږي. جی د هر یو ارګانیل بالکل. نو موږ خو د نورو د پاره هم ته ویلی شي، نور د پاره هم ویلی شي ښه، خو د هغې دومره ډسکس شي نه دي، مخې ته راغلي نه دي، دومره امپارټنس یې نشته څومره چې د رایبوسومز دي. ها فرق دی پکې بالکل. په دې کې څه دی؟ فرق دی پکې، فرق پکې لیدی شوی دی. ښه د نورو ارګانیلیز دپاره هم دا یونټ ته استعمالولی شي. ښه اټ از ناٹ اونلی لیمیټډ ټو د رایبوسوم. ټیک دی؟ پوه شئ پې؟ ښه اگزامپل څه دي؟ تاسو ته ما وایي د پروکاریوټس بیکټیریا او سایانو بیکټیریا ټول چې دي دا تاسو سره پروکاریوټس دي، د دو سیل پروکاریوټک سیلز دي، جبکې د دې نه علاوه د څلورو کینګډمز کوم ټول ممبرز چې دي دا تاسو سره یوکاریوټس دي. پوهېږئ پې که نه؟ ښه آخري ټاپک ته ورپسې